نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى. عزت مندو زرنا پا بدن کی دیر لوئی حیثیت و مقام لري. دیو جن سره چې کله خپای خپا زړه کې غمی نو لاس خپې سترګې غوږ ټول سره خپای. یو کس برای چې راځه چکر لزوه بس زما زړه ته نه کیږي، بس زړه مې خپا ده. او که زړه خوشحاله وي که نه، دغه اندام وي، اندامونه به وي، لاس خپې بس زړه خوشحاله ده، اندامونه به ټولو سره وایي، ځکه دا لښکرې دي. دغسې عزتمنو د الله په بندګۍ کې هم دا لوی حیثیت او مقام لري. که چېرته زموږ او تاسو زړونه د الله نه متاثره شو، د الله د عظمت او لویوالي نه، او په دې کې صحیح یقین پرېوته، ته یقین وکړه زموږ لاسونه خپې او ژبې او نظر به هغه اعمال نه کوي چې کوم پرې الله خفه کیږي. او ډېر انسانانو عزتمنو د تزکیه نه غافله دي. او الله فرمایي چې هغه انسانان کامیاب دي چې خپل نفس تزکیه وکړه، نفس یې صفا کړه، زړونه یې صفا کړه. نو مخکې موږ ذکر کړي ول د زړونو بیماریانې چې هغه ډېرې زیاتې دي، او زموږ شهوات دي، ګناهونه دي، شبهات دي، غفلت ده، ریا ده، منافقت ده، او حرام مال خوړل دي، رشوت ده، او نظر غلط استعمالول دام د زړه بیماری ده. او دنیا کې دومره مشغولېدل، دومره مشغولېدل چې لوی مقصد خپل دنیا دام د زړه د مرضونو نه ده. او بدګماني دا نه مې عزتمنو، بدګماني هم دا د زړه بیماری ده. کبر، عجب، او نور چې مسلمانانو باندې مسخرې کول، هغوی سپک ګڼل، دا ټولې د زړه بیماریانې دي. عزتمنو د الله د رحمت نه مه ناامیده کېږه، الله ټول ګناهونه معاف کوي. عزتمنو شیطان ډېره غټه حربه ده چې انسان زړه د الله نه مایوسه کړي، ناامیده کړي چې بس دومره ګناهونه دي وکړه، ته غرق و تباه یې. او دا د شیطان آخري حربه ده. او الله فرمایي چې لا تقنطوا من رحمت الله، د الله د رحمت نه مه ناامیده کېږي. ان الله یغفر الذنوب جميعا، الله ټول ګناهونه معاف کړي. ښه ده عزتمنو چې داسې ښکلی الله لرو، سره د دومره نافرمانۍ نه موږ نه رانیسي. عزتمنو قرآن کې راځي وایي، که چېرته زه په ګناه باندې الله فرمایي زه څوک راونیسم، د ځمکې په سر یو ځن د سر نه شي پاتې کېدی. لیکن د الله ډېره مهرباني ده، ډېر احسان ده چې موږ نه رانیسي، بلکې معافي کوي او ترغیب راکوي چې ناامیده کېږي به نه، ناامیده کېږي به نه. دا ترغیبات دې لپاره نه وي چې سړی په ګناهونو ډاډه شي. دا خو د بیوقوف انسان کار دی عزتمنو، چې لکه پلار بچي ته وایي چې زه بچی هسه چې د خوښې یا کوه. دا مقصد نه دی عزتمنو چې پلار ورته دمکي په شان دم ده، یو قسم چې زه به د ګورم حساب کتاب شته ده. او د پلار د دې خبرې نه به غلط ګټه نه لی، غلطه ګټه نه لی. نو الله چې موږ ته ټول ګناهونه معاف کوم، ناامیده کېږم، مایوسه کېږم. دا دې لپاره عزتمنو چې بعض انسانان شیطان مایوسه کړي چې تا دومره ګناهونه کړي دي، اوس هسې هم غرق راځه، نور هم ګناهونه کړه. دا ټول د زړه بیماري ده عزتمنو، زړه بیماري ده. د غیر الله محبت دا د زړه بیماری ده عزتمنو. د بل چا نه یره کول دام د زړه بیماری ده عزتمنو، زړه بیماری ده. وسوسې او عزتمنو دام عزتمنو زړه بیماری ده. نو دا ټول علاج پکار ده عزتمنو، ټولو خبره علاج پکار ده. یو دا چې الله سره به نهایت محبت کوي عزتمنو، محبت الله سره محبت دا د بیمارو علاج ده. د الله د ذات سره به محبت کوي، د الله د صفاتو سره به محبت کوي، د الله لپاره بچا سره بغض کوي، د الله لپاره بچا سره کینه کوي. وایي د زړونو د بیمارو لوی علاج شیخ الاسلام فرمایي هغه دا ده چې د انسان زړه د الله سره محبت وکړي. دا د ټولو بیمارو عزتمندو علاج ده، علاج ده. لکه حدیث کې راځي کلونجی نه ده، کلونجی سوا د مرګ نه هر بیماری ته شفا ده. داسې عزتمندو دا خو بدن لپاره ده، داسې عزتمندو د زړه د بیماری د علاج لپاره لویه نسخه و دوایی هغه د الله محبت ده، چې زړه کې به د الله محبت ساتي. والذین آمنوا اشد حبا لله،
ایمان والا دا عزت پند ډیر سخت په محبت کې الله سره الله سره ډیر زیات محبت لري الله ورته دومره ګراني دومره ګران دومره محبوبي چې د الله په خلاف خبرې نشي برداشت کوله چرته ګناهونه کیږي چې الله د خفګان درازا او سبب ګرځي مؤمن ته غیرت ورزي مؤمن په دې خپه کیږي ځکه محبت د الله سره دی الله خفګان نشي برداشت کوله د دیو جنې عزت پند دعا هم پکار ده اللهم انی اسلک حبک وحب من یحبک وحب عمل يقربني الى حبك واجعل حبك احب الينا من اهلنا وانفسنا ومن الماء البارد يا لزستا محبت غوارم او محبت ياغا شاشه تاسر محبت كي او محبت ياغا عمل شستا محبت تسري نزي كي او خپل محبت يا الله منت د خپل بچونه د خپل خزنه او په سخته گرمي کې د يخوبونه زیات محبوب وګرځي او دا ډیره خپل دعا ده هر مسلمان له عزت پوند په کار شه د دعا زکی شه د الله محبت ورته نصیب شه یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك یا ړون کې د زړه زمون زړه خپل دین طرف ته واړه یا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعت یا ړون کې د زړه زمون زړه د خپل طاعت او بندګۍ طرف ته راواړه او د الله د محبت ډیر اسباب دي عزت پوند ډیر اسباب دي چې سړی د الله محبت ته نږدې کوي او ډېر اسباب دي یو قرآن په تدبر او سوچ سره لوستل دا سبب د محبت د عزت پندو د الله محبت پیدا کی سړی قرآن تدبر او سوچ سره ولولي او بل عزت پندو الله ته سړی نږدې کیږي په نوافلو سره پس د فرایضو نه شک نوافل کې دې سره ډېر نږدې کیږي سړی نفلونه ډېر کوي عزت پوندو اشراق دوه رکاته څلور رکاته لمونځ کوي چاش کې دوه رکاته حدیث کې راځي دوه رکاته لمونځ چې اوکه د ټول بدن صدقې ورکړي حدیث کې راځي چا د مازدیګر مانځنه مخ ماسپښین مانځنه مخکې لس رکاتونه مخکې څلور رکاته نفل تهجدو ثواب به الله دله ورکړي او حدیث کې راځي چا چې د مازدیګر مانځنه مخکې څلور رکاته نفل نبی صلی الله رحم الله الله دې رحم وکړي په هغه انسان چې مازدیګر مانځنه مخکې څلور رکاته نفل کوي نو عزت پوندو دا نوافل او خصوصا تهجد دا خو عزت پوندو بهترین لمونځ دی پس د فرایضو نه آسمان د دنیا ته الله راځي الله فرمایي څوک غوښتونکی شته چې زه یې ورله ورکوم څوک معافي غوښتونکی شته زه ورله معافي وکړم څوک څه غوښتلو والا شته چې زه یې ورله ورکوم چې ورکړله ورکړې والا ویښ وي غوښتلو والا وده وي دا به د چا نقصان عزت پوندو ته یقینا که موږ تاسې زړونه صحیح شو زړونه او لږ هم د الله بندګي شروع کړه که نه خصوصا د تهجدو په ټیم کې ته به عزت پونه زړه کیفیت وګوره ته دنیا کې به جنت تاله جوړې خوشحاله به خوشحاله هغه عزت پونه زموږ د خفګانونه ټینشن ځکه ډیر شو چې د خیټې خوراک شته هر قسم خوراکونه کو الحمدلله مختلف پخلی او مختلف خوراکونه ذایقې والا سیزونه خورو او د ظاهري جسم سوچ او فکر شته او د زړه سوچ نشته چې زړونه په څه شي باندې سکون او اطمینان الله به ذکر الله تطمئن القلوب د الله په ذکر سره زړونه ته اطمینان رسي عزت پوندو د الله ذکر او الله سره تعلق الله یادول دې سره زړونه ته سکون او اطمینان رسي عزت پوندو دا ډېر ضروري سیز ده او د الله اسماء صفاتو کې لږ سوچ کول او د الله په دې مخلوقاتو کې سوچ کول چې عزت ومن خلق السماوات والارض چا د اسمان ځمکه پیدا کړی و انزل لکم من السماء ما د اسمان نه بارون ته تاسو سوک ما کان لکم ان تنبتو شجرها الله فرمای ټول انسان را جمع شي ونه نشي پیدا کول ا الله مع الله الله سره بل داسې لاشته چې داسې کارونه وکي اسمان پیدا کی ځمکه پیدا کی وریځو نه باران وکي د باران د وجنه بوټي گیاګان راشنه کی الله فرمای دا ټول انسانان را جمع شي ونه نشي پیدا کول ډېر انسانان بهونه پیدا کړي لیکن خوشبوئی پکې نشته ګلان نشي کولای فروټ پکې نشي کېدای ټول عمر یې وساته زموږ الله پاک چې کومې ونې پیدا کړي دي ته یقینا که تعجب به وکړي چې سپرلي کې دومره ښایسته ښکاري دا ونې ګلان او شنه پاڼې او بیا سپرلي نه وروسته بیا عزت پوندو میوې پخې شي پکې فروټ میوه پخه شي او بیا عزت پوندو خزان پې راشي خزان پې راشي او فروټ هم ختم شي پاڼې هم ختم شي جمعې پې راشي ونې ټولې بربنډې شي دا د الله ناشنا قدرت د عزت پوندو چې کله سوچو کې
دا عزت پند او هغه اسباب دي چې د الله محبت سړي زړه کې پیدا څومره لوی ذات او زموږ د ګټو لپاره څومره سيزونه پیدا کړی دي. نو دیو جن الله دا زړه الله ته عاجزه کول دا هم سبب د محبت چې انکساری او عاجزي الله پاک ته کول. الله ته ډېر عاجزي خاکساری او دا ډېر ښکلی صفت دی عزت پند. بل عزت پند اخلاص، ان الصلاة ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المسلمين. يقينا زما منذ قرباني ومرغ وجون طول الله لپاره ده اخلاص عزت پند. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. دي ته حکم نو شو مگر دې طول عبادت الله لپاره خالص کی. بلله چې عزت پند د نبی صلی الله علیه وسلم خیسته تابعداری په عقایدو کې په اعمالو کې په عبادتو کې ناسته پاسه په دې ټولو کې د محمد صلی الله علیه وسلم تابعداری دا سبب د محبت دی الله پاک دا. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحیم. پیغمبر دې خلکو ته ووایه که چېرته دوی غواړي چې الله پاک سره محبت وکړي الله پاک سره دوی ته وایي چې زما تابعداري وکړي الله به تاسو سره محبت وکړي، الله به هم ګناهونه معاف کړي او الله بخونکی مهربان ده. د یاد ته کله سوچ وکړي چې ناشنا خبره هغه ده که چېرته غواړي تاسو الله سره محبت وکړي نو زما تابعداري وکړي الله به تاسو سره محبت وکړي. د محمد سم تابعدارۍ د وجې نه الله سړي سره محبت کوي. علماو لیکي ليس الشان ان تحب ولكن شان ان تحب. وې دا کمال نه ده چې ته الله سره محبت کوې، کمال دا ده چې الله تا سره محبت وکړي. وې دا کمال نه چې یو فقیر مالدار سره محبت کوي، هر فقیر مالدار سره محبت کوي، کمال دا ده چې مالدار د فقیر سره محبت وکړي. د محمد صلی الله علیه وسلم په تابعدارۍ کې عزت پونه دی الله محبت ده محبت. وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. الله رسول چې صدر کوي رسول چې دعوالی چې کوم نه منع کړي هغه نه منع شي. نبی علیه السلام ډېر سيزونه موږ منع کړي عزت پندو دې نه منع کېدل او چې کوم موږ ته حکم کړ هغه باندې عمل کول دا سبب د محبت دی الله پاک جوړېږي. د وجه نه بل چې سړی الله محبت سړی په زړه کې پیدا کېږي هغه د الله ذکر ده. فإنه یجلو سد القلوب. یقینا د زړه زنګ لري کې دی الله ذکر. او کوم زنګ چې په دې زړه کې لګېدلی دی الله د ذکر د وجه هغه زنګ لري کېږي. نو دې وجه نه ذکر دا بهترین سیز د عزت پند. نو سلفو کې یو عالم فرمایي والله لو طهرت قلوبنا. قسم په الله که زموږ زړونه پاک وي موږ به د قرآن د تلاوت نه وي ستړي شوي. لیکن زموږ زړونو کې نقصانات دي، زموږ زړونو کې عزت پند ګندګیانې دي، ګندګیانې ځکه عزت پند زموږ قرآن ته هم زړه تنګیږي. نو دې وجه نه عزت پند شیخ الاسلام ابن القیم فرمایي چې د نفس هلاکت دا ده چې هغه د خواهشاتو تابعدار جوړ کړي. او خواهشات چې څنګه ورسره روانېږي دا د نفس هلاکت ده. الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله الاماني. وخیار هغه څوک دی چې ځان سره حساب کوي او پس د مرګه چې کوم ژوند روان ده هغه له تیارۍ کې دا ټول نه هوښیار انسان دی عزت پند. او نور هم داسې وسایل شته چې د الله محبت سړي کې پیدا کیږي. د الله محبت چې علم د علم شرعي د عزت پند دا زړه رڼا کوي.